یو ماشوم د خپل مورنا د یو سو منټي جدای هم نشي برداشت کولای نو سو مونږ به د خپل لا پرواهي سره دا ورکوټي ځانونه د خپل مور د مینینا ماروم کې دوله ورکو ته وبا په دې ورځو کې خپل خاص خیال ساتای لاسونه صفا ساتای بهر تلو په وخت ماسک ضرور اچوي او سماجی فاصله اختیار کړئ که د کرونا علامات وي نو د حکومت خیبر پختونخوا په هیلپ لاین 1000 باندې کال وکړئ احتیاط ساتئ د ځان لپاره د خپلوانو دپاره